محترم مسلمانان ورنو او پرده کی ناشتو میندو و خویندو اولا خود الله تعالی شکر ادا کوم چې تاسو دومره کڼ تعداد کې دلته حاضر شوي یئ نه خو دلته څه میراث تقسیمیږي او نه مال تقسیمیږي خو صرف په دینی علاقه او د دین په اساس باندې د لرې او نږدې نه راغلي یئ الله تعالی دې تاسو ټول نه خوشحال شي محترم ورونو ما له تاسو وړاندې د سورې المؤمنون اولنی آیتونه او د سورې الزاریات آخرنی آیتونه تبرکا او تفاولا تلاوت کړل. تبرک او تفاول ورته په دې بنیاد وایم. سورة المؤمنون هم مکی سورت دی او زاریات هم مکی سورت دی. د مکی سورتونو شناخت او پہچان دا دی چې دې کې په عقایدو باندې زور ورکېږي او عقاید مبرهن او مدلل ذکر کېږي. او دویم چونکه عقاید نیخ په نیخه چیلنج دی مشرکینو ته نو هغه طرف نه ایزا او رد عمل او پاغی باندې د صبر کولو ترکین وي پکې. او دریم شی چې که مشرکین خپل رد عمل او عکس عمل نه بس کوي نو الله تعالی فرمایي تاسو دعوت ته بیا تیزی ورکوي یعنی هغوی د خپل کار کوي خو ته خپل کار وړاندې کړه. اوس د خپل ذوق مطابق مختلف ذکر کړي دي او د هغوی قصد او اراده دا ده چې د قرآن کریم خلاص دا د مسلمانانو ذهن کې کیښودی شي او تازه وساتلی شي. عقیده دویم دی اصلاح العمل او دریم دی ترغیب و ترهیب. نو ترغیب و ترهیب دا دواړه عموماً یو ځای ذکر کېږي دې وجې دا موضوع یو ګڼلې ده او قوي ترغیب جدا شی دی او تعلق یې مختلفو خلکو سره دی او ترهیب جدا شی دی تعلق یې د هغې مقابل سره دی. نو بس دا به یاد ساتئ دې وجې ما وړاندې زور ورکولی شي عقیدې ده بیا به په هغه انداز باندې د دین خبره کړو. اوس که یو سړی د احوالو نه نی واقف د ظروفو نه نی واقف زمان او مکان باندې ځان واقف نه کړي مخاطبین چې کوم اشخاص وي د هغوی ستړي ونه کړي نو ممکن ده چې دی به خبره د خیر په اساس کوي خو خبره به شر جوړوي یا کم از کم هغه خبره به څه خیر او فایده نه ورکوي. نو ممکن ده چې دا قول قول صادق وي خو دا به څه دین دی. تا ته پی ایچ ڈی صحیح ملا ځکه تا تفسیر صحیح سټڈی کړې. نو قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله او هغه کسانو چا چې ایمان راوړل دی. نو داسې نه وایي الله تعالی چې یا الذین آمنتم حالانکه یا ندا ده ندا مخاطب ته کیږي ناول مونږ مخاطب کی او رائے کرے مخالف کی صحیح یا سره مخاطب کی او امنو سره غائب کی صحیح ځکه مونږ یو غائب خلق الله دې مونږ حاضر کی ټول امین یا ایها الذی نو صحیح ترجمه بد الفاظ داسی یا ایها الذی دا ټلیفون ربان کی یا ایها الذی خدای دې ټلیفون به خلاص اس دا رو نه وای
دي غلام دي سره لګیا یې امیر دي سره لګیا یې زمیدار دي سره لګیا یې خزم دي سره لګیا یې سره دي سره لګیا یې نور دي سره لګیا یې ماشوم دي سره لګیا یې او هر یو سره دي لګیا کې دو پاساس داسې پریټر کوي لکه چې دې ډیر اهمیت لري او اهم دي یو مې په ټلیفون باندې ورول نشي ځکه چې دنیا روانې په ټلیفون باندې د ټینګ کړی ده د دنیا مونږ ټینګ کړی ده خدای ټینګ کړی ده چې دا ټلیفون نو دنیا روانه او کله ټلیفون لږ صاحب بند شي بیا به مو روانه کړي نه یا ایها الذی او ما له زیاته غوسه راځي چې کله بنده مستوی ولاړ وي او په دې سفرونو کې دا ټلیفون ټنګېږي او کله چې بنده طواف کوي او هلته خلک به دا ټلیفون لګي خبرې کوي یا پکچرې وباسي عبادات توجه غواړي د دې وجې خو زموږ عبادات اثر لري چې توجه پکې نشته یا ایها الذین آمنوا او کسانو چا چې ایمان داسې نه وایي چې تاسو ایمان راوړی دی یا ایها الذین آمنوا او هغه کسانو آمنو چې ایمان راوړی دی نو دا غایب هم کل حاضر دی دا غایب څنګه کل حاضر دی ځکه دې په سیاق د څه کې وایي د خطاب کې پس کی وای په سیاق د خطاب دا نوې وای دا دا کوم مسلسل وای راځي او دا بل خبره چې پیغمبر نه یا ایها الذین آمنوا کسانو چا چې ایمان راوړ دې اتقوا الله خدای نه ځان بچ کړئ اتقوا الله خدای نه ځان بچ کړئ خدای نه وی لري گئی دا د دې الفاظ معنا نه ده دا لازم نه دا سر د خدای نه ځان بچول مستلزم دی لږ چې وی لري دي او دې یارو معنا دا نه ده چې بیا و تخته دي دا یو تر به تلاوت کړي ففروا الى الله که خدای نه تخته نو خدای طرف ته تخته چې خدای نه تخته و ما انتم بمعجزين خدای وایي ته ما د نیول نه عاجز کوره خو نشي نو چې نه مشي هغه سکوره بیا منډه وړې ده زمانه نو وی فرمایي چې یا ایها الذین آمنوا کسانو چا چې ایمان راوړ دې اتقوا الله خدای نه ځان بچ کړئ نو د خدای نه د بچ کولو معنا دا ده چې د قانون په مالی مه کوه چې سزا در نه کی نو چې د قانون په مالی نه کې نو سزا در کې نو اتوماتیکلی بچ شو او دا د قانون په مالی ولې نه کې څه کې نه کې چې یې لري کې دي څنګه نه کې کې یې لري نه نو بیا کوم په تاسو ورسورې دا خو یې نه یې د وجه ورو کاو شو دا څه دا دا نو الله فرمایا ایها الذین آمنوا او کسان چې ایمان راوړ دې تقوا الله الله نزان بچ گئی وقولوا قولا سديدا چې خبره کوي نو سديده خبره کوي څنګه خبره کوي سديده خبره کوي او صد يسد صدا بسين سره او صد يسد صدا بسوا سره فرق څه دی سوای پتر تم لگی نو هر کی سین سره صد دی دا بندول دی دا سری دا بندول دی هر کی سوا سره صد دی نو دا من کېدل او من کول صحیح دا لازم یو متعدی دواړه دی دا سی من هو انت نه هو رواه لا هو رواه صد لا هو یا ایها الذ وصد عن سبيل الله نو تمه تفسیر کې لیکلی دی تاسو ته وامه ما اوسه هوا چې وصدوا عن سبيل الله امتنعوا عن سبيل الله بانفسهم وصدوا الاخرين ومنعوا الاخرين په خپل هم د خیر کار نه کوي نور هم د خیر دلالې نه منع کوي نو دې په صد وي او سین سره صد بندول دي وجعلنا من بينهم صدا ومن خلفهم صدا
فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ اللہ تعالیٰ فرمائے جے ماں کے خلق دوران دیوں دیوان لگو رہے دے رست میں دیوان لگو رہے دے مانوی مانوی نوی فرمائے جے ایوہ الذین آمنو وَاَقَسَانُ چَاچِ ایمان راوڑ دے تَقُ اللَّهَ اللہ نسان بچ گئی وَقُولُ قَوْلًا سَدِيدًا نو لفظی مانا خویدا شوا چه دا سپول کوئی چه اغا مانع بی دا سپول کوئی مانع بده مانا چه سبرزوری بی چه او سوری بندو دشتی میرے چه دا مفولیر دور دو غر سوری دا مفولیر سے بلوش سوری فبار پر بیر دا مفولیر دیر بچی صحیح اللہ اللہ کو اقفاظا تکا زکر چه اسی اپرو دنیا کے دا غلالا روانا دا دا روانا یا ایوہ الذین آمنوا کسانو چاچی ایمان راوڑ دے اتقوا اللہ نسان بچ گئے وقولو قولا سدیدا او خبرو کئی خبر سدیدا یسد مسده ویقوم مقاما سنگ بے مانا یسد مسده ویقوم مقاما ممبر دو خبر چکے نو پزائے کوا خبر چکے مولان دولا سے کیوں شیر کی وئی جو خیاران کل گڑے کی بے قدرہ او خیاران کل گڑے کی بے قدرہ بے دخپل زائن کوی خبرہ او دا ہر شے او دا ہر کار دا پار زائے وے سوک دا غم پزائے کے نوائی سندرہ دا غم پزائے کے سندرہ نوے دا تازیت کلمات ادا کول دا قول صدید دے دا سجد دا قول صدید دے او دا وعدہ پزائے کے لیکن یہ وائی کو دیرے نا وہ بل مجھوڑا وائی بگل کار ستے بگل ٹنگ تا کور دا را پختنو دا کر چوی سا دا ساری نوز بدا شے زمان بخار دا تقریب ہم سے دا یو جم لوس نشا روائی بکھے صحیح نو اسمان خوبی میں لگ لگ ٹنگ کر کر گئے وہ تاں تو وہ اس طرح دے پٹکیے دے گئے میدان تا منڈا کیوں جو نوے فرمایا جیا ایوہ اللذین آمنو پرنو چا سکا حضور راک پر بے داستا ہمارا مار دی نوے دے داستے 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 خبری کئی ابھی چا کئی یہ نتا دے منسوک کئی چا مونگا اپنے سے دکھ دیوی صحیح شو دماغ ورطے میں تو بدور روی سا ایم نے چا ماتے منسوک کئی کو یا ایوہ الذین آمنو وقسان چاچی مان راوڑتے اتقوا اللہ اللہ نویرے گئی رزان تے بچ گئی وقولو قولا صدیدا چکل خبر کوئی نو قول صدید کوئی کمو قبر محل نو قادو وکانا عند اللہ وجیہا اللہ تعالیٰ فرمائے اوہ کسانو چاچی مان راوڑ دے دا غچا پشان مچے گئے یعنی تیہود پشان کاللذی لا تکونو کاللذینا آدھو موسیٰ چیہوی موسیٰ علیہ السلام منٹ لیتا چکو داٹی نجیب نسل دے نسل خود رڈیر پری سڑی دے وہ کردو تی بلکل لاو سڑی دے نسل رڈیر پری سڑی دے بچا دے دادو تے ساپ حضرت صاحب خوکردو تے بلکل انسانان دے اللہ تعالیٰ دے انسانان کی فکر پیدا انسانان دے زمون دے پیغمبر اولاد دے خوکردو تے نے خالص تو وحشیان دی او کنٹی کی گئے اللہ دے تباہ و برباد بلکل صدا اللہ دے تباہ و برباد نفرمائیا ایوہ الذین آمنو لا تکونو کالذین آذو موسیٰ دا کسان پشان مکے گئی آدھو موسیٰ چچا موسیٰ علیہ السلام منٹر کار چکڑے او دماغی عذیت والور کرو او دماغی عذیت دا دیر دردناک بھی دا بدلی عذیتنا صحیح چارکل ڈب ورکو اگر بدل دور رو دردائی لکا چاکا چلے دا مور کنزل اکرل دا اگر دماغ او روح چو سورا دردائی خبر سن کرا دا او زمان خود خلی برگو لیشتا کشتا او دائر سوشل میڈیا را نورم ترکی برکی خدا سوشل میڈیا خلق دیو بل دی عزتون جنازی ہو جستے نل چا مور دی چان اخلاص ادا نل چا خور دی چان اخلاص ادا نل چا خدر چان اخلاص ادا نل چا لون چان اخلاص ادا او خب معصص معصص خلق
داسې بکواس کوي چې سړی حیران شي خدای انسانیت چېرته لاړ سړیتوب چېرته لاړ. نو فرمایي چې یا ایها الذین آمنوا لا په یو شی سوچ کوي چې په دغه سوشل میډیا ته کوم کفر ووایې یا کوم کفریات ووایې دا ستا صدقه جاریه ده ځکه دا طریقه ده یا دا طریقه یو ثبت ده نو ته به مړې ثواب به درپسې در رسي ته به مړې ثواب به درپسې در رسي او چې ته مړې ثواب درپسې در رسي نو سهار او ماښام به درباندې ګوبل نو کړې د خدای نو جرې کړې دا شعرا کنټرول کوي دا مونږه کې چشمې اشک بار زرا دیکھ تو صحیح اے جسم اشک بار ذرا دیکھ تو صحیح یہ گھر جو بے رہا ہے کہیں تیرا گھر نہ ہو تو جاڑے ستر کی تلندی کی نظر میں بلیر دے صحیح منظر تو نہ کاری لیکن ستر کی پڑاؤ گا دا تم کور چی سیلاب کے وانے دن کے در راستا کور نہیں چلتا دا چا تشتا کور نہیں تو دا تک ہم بدرت جوائے دا بدرت با پتا رہا واپس کی نو فرمائی یا ایها الذین آمنوا کسان چاچ ایمان راوڑ دے لا تکونو کالذین آزر موسی تاسو دا آغا خلق و پشان مکے گئی چی جان موسی علیہ السلام و سلام تا دماغی حضیت و تکلیف ورکڑو فبر راہ اللہ من ما قالو اللہ تعالیٰ دے پاک اللہ تعالیٰ دے صفاک دا آغا در رو خبر نچکم دی موسیٰ علیہ السلام و سلام بانے کول فبر راہ اللہ من ما قالو نو دے خلق کبتیانو نا بنی اسرائیل رو چا بنی اسرائیل رو موسیٰ علیہ السلام کبتیو کے اسرائیلیو اسرائیلیو دین فرعون د ترجیو کله قارون د ترجیو نو دا قارون خبیس یو یې خذله پیسې ورکړې دي وی چې موسی علیه الصلات والسلام سو بیان ته پاسي نو ته دا الیجیټیمیټ بچې غیر قانوني چې درا وړه دل کا واده نه نو وی دا ورته اوچت کې چې دې بچې سره وسو متهمه کا چې خله بند شي متهمه کا دا مذہبی خلق چکم خالص اللہ دا پارا خبر گئی و دا آغا دا خبر عزت پریوزی پا شیطانان و خلقو ناقی لگیای چی نمن با دیتا ہو دا گئی چی دا خبر بس خبر سن کی رازی موسیٰ علیہ السلام و سلام ولاد و بیان کور دعوت ور کولو دا خبر توجت شوا وی وا موسی دا ناروا بچے چې مان دې پیدا کړې ما ځا فر دې دې سر سوک اوس موسی علیہ الصلوۃ والسلام دا کلمہ مولي کمزور سړې نو پیغمبر د خدای له زمانه ټول نه بهادر سړې وي او د دې وجه خو په یوازې ځان ټول خلق ته ولاړي او په یوازې ځان د فرعون غوړي حق ظالم حکمران ته ولاړي څه فکر نه لري چې دې ما باندې سره بیا مل راشي موسیٰ علیہ السلام ذل لشکر چې دم فرعون ته بس تر په الله نه یو وخت یې یو مسله ده او هغه دا ده چې زما د خبرې څوک رد وکړي ما خبرې نو یې ما ته دومره غوسه راشي بیا زه خبره نشم کولی که نه ودی ډېر فصیح سړی ودی هر پیغمبر د زمانې یو ټول نه ښایسته سړی دي که بدرنګ وي تاسو چېرته اورېدلي چې چېرته مخالفینو د پیغمبر دا ویلي دي چې دا څه کاڼا دی دا څه ړوندي دی داس کوم غار دی وی دی وی کو وی دی وی وی یا دای وی دی داس په مخینه ولې دی ماته رې ته مونږ تاسو ته ذکر وکړو چې د نبی علیه الصلاه والسلام خلاف پروپاګاندا په ډیر او چې دا دروژن نه چاته نه وی چې دا بدرنګ دی سی وی دروژن دې دروژن دی نو یو غیر مسلم راغله او ډیر صحیح نو فتیم سره په ټول خت تیارت کې مشهور نو میزبانانو ورته وی د تیر سره د محمد صلی الله علیه وسلم دا هغه خبره مې ډېر اثر لري په دې گمراه د څه دې گمراه دې او دروغجن دې افتراء کوي مفتری دې نو به هغه د مخې له راشي نو چې هغه خبره د وخت کې ده وې څنګه سره دې قد قام دې څنګه دې شکل صورت هغه ورته ډسکریپشن ورک نو دا سره د مکې موزمې یو څه کې را روانو نبی عليه الصلاه والسلام مخامخ راته هغه چې کوم ډسکریپشن ورکړو بس ته فورونه پیژنې دې یادو او چې څنګه ولا مخته وکړل وی فوال لا حاضر وجه ليس بوجه كذاب زما دې په دې قسم دا مخته درو جن کې دې دا مخ درو جن کې دې
دروجن کې دی او راغې د استما کړې کېدو څنګه به باندې کېږي نبی عليه الصلاة والسلام ورته الناس راکا وایي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبد الله ورسوله الله تعالی فرمایي چې ايها الذين امنوا اكسان چا چې ایمان راوړ دې لا تكونوا كالذين اعظم موسى دا چا په شان مکه گئے چې چا موسی عليه الصلاة والسلام ته دماغي ازيت ورکو فبرأه الله مما قالوا موسى عليه الصلاة والسلام تاخذ ہوئے چه ماذا فعلوا بولدك الذي انجبته عني دي بچی سره له سوکم چې ناروا دي مار پیدا کړ دي موسى عليه الصلاة والسلام ورته دا ورته نه ما ما با نو بالکل بس ډایرکټ و من ارسلك وكم اعطاك چار علی ګل سور پیسې درکړي وسه غریب باندې د سند افسانا وی قارون دي ګورم پیسې راکړي چې دا ورشه باندې وای دا کاغذ دې راکړي دا کاغذ دې راکړي اره کاغذ دې چې په بچا ضرورت نه دي کاغذ دې ډېر لوی خدای برکت دی چې له خدای عقل کړه راکړي یره برکت کړه یره برکت کړه دا د سپو خو به مونږ کړو فی کاغذ مې یو راس کې سپیرا زه درو په خاور دا نو په خاور سپو یې ستې بارو دغه موږ سره یې بار مو کو بیا رسو زلی نو دغه څه کو کنه وای او دی او په نو عمر کو بیا رسو زلی نو صحیح پته چې دا نو باندې سلی و په شه زه دې او تا دې واز نه تنه دې په دې مغرب په خو مختره مالک او تاسو ارزم نه هله کې دا عرب را دوی یره جوړ پاکستان نه خلک دې نو زه په تاسو ما دې وای وای نه رجستاله وای نه وای وای چې کوم ځای ته په مغرب کې نو هله پاکستانان جمعه آباد کړی څېګړې او واقعي خخره چې کوم ځای ته ځینې د دې مزاج چې موږ به د جمعې د تنظیم کړی صحیح او مې دا کومه خخره ده چې جمعې څنګه روان شي روانې یو جاړو بي دي الله تعالی فرمایا یا ایها الذین آمنوا لا تكونوا كالذین آذوا موسی دا چا په شان مکه گئے چې موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته ایزا دماغ ور کړو فبرأه الله مما قالوا الله تعالی دې دې اتهام او دې الزام نخلاص او ذکر خلاص کړ چې وکان من الله وجيها نو په بلوچستان پښتانه یا د افغانستان پښتانه ورته مخاور وای مونږ ورته په پښتون باندې مخاوري وای چې نه چا د مخه کار کی زره مخ نو قران کریم ورته وجی سو ورته وجی چې دا ډیر مخوري سره او چې په دې مخوري نو وکاله د تبار اوقات یو سره د مخلوق په ځای مخوري له خدای خدای په نظر کې اسپیو انسپینو باندې الله دې موږ داسې نکي او دا وکاله کیږي چې تا تزان په خپل نظر کې لاندې ښکارا شنو الله تعالی به تا معاشره کې بازار دي یو دعا کوي همیشه چې الله مجعلني فی عینی صغیرا وفی اعین الناس کبیرا چې او الله ما خپل سترګو کې وړوکې کې چې د خلکو په نظر کې شم او سوچ چې په خپل سترګو کې لوی ښکاری د خلکو نظر کې سپیږ وي او د سوچ ته مستری په نظر نه وګوري صحیح نو الله تعالی فرمایي چې یا ایها الذین آمنوا لا تكونوا کلذین آثم موسی دا بچا په شان مکه گئی چاچ موسی علیہ السلام د ایزا ور کړو فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها دا الله په نظر کې دا الله په نسبان ډیر مخور شو ورپسې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ورپسې وایته به دا آیت نو جیا ایو الذین آمنوا تقوا الله وزن مخول سکور واړي دا رب د آیات آیات سره دی چې موسی علیہ السلام د الله نظر کې مخول دو تم ځان مخول سکور واړي د الله نظر کې دی ول می تاسو ته کتاب لیکل دی الله علی و درر فی رب تلایات و صور چې د آیات آیات سره سالا کرا آیات آیات سالا کرا نو فرمایا ایها الذین آمنوا او ایمان والو یا خلق جا چی ایمان راوڑ دے اتقوا اللہ اللہ نسان بچ گئی اللہ نو یرے گئی وقولو قولا سدیدا اس دا اللہ یرا دا اسٹارٹنگ پوائنٹ دے
دیسے چھے سٹارٹنگ دی دے سفر شروع کیتی جے دی دے شروع کا چرتن شروع کا دی دے شروع کا نو بس سفر دے شروع شروع لو شروع اخر بہ ورسی سب جو زیادہ هدف تا ڈیسٹینیشن تبا ورسی سو جد قلنا وقولوا قولا سديدا جخبرك نمو قبر محل كوا احوال ظروف تا اشخاص تغورا احوال تغورا ظروف تغورا اشخاص تغورا يعني دي تغورا چه زمان و مكان دا ستا تازا كي او دي تغورا چه کم سڑی سر خبر کم دا دي سڑی سکے دیت دي او پسن خبر بانے پوشی نوستو انتا چه او قریب سڑے حالك يا يمي كي يا گنی بي دي سڑے اتوقت کمپیوٹر ٹکنالوجی پاساس بارے خبر شروع کی کمپیوٹر ٹکنالوجی بارے پاساس خبر شروع اساس بارے خبر شروع کی آپ وہ ایک دا دیوانے اللہ فرمائی قول سمی وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيرًا خَبَرَكَ وَيْنُ قَوْلِ سَدِيرًا لَوَيْهِ نتیجہ بیسری جکر دا خبر چند رہا گئے مونگا بکتوں کیوں چکلوں قلادة نو قلادة ساتي بني فقلادة خلق سلي سان ساتي قلادة ساتي بني بلادة فري بني دا قرآن دي مشران دا اقوال دا ذرين جاك دا قرآن علم دي جيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا جكلا خبرك وي نقول سديد وي موقيتا محلتا احوالتا ظروفتا اشخاص تقولي من نتيجة بسي يصلح لكم اعمالكم اس پتا اولا جدا جي بغير دا اصلاح او دا صلاح دا قولنا دا فعل صلاح او اصلاح کی گنا ذكر پرکتس دا تیونینا بغير نکی گی لنبے با تیونی لنکے داقی نباد و پرکتس تا و عملیت تزی لنبی با کلاس روم کی کلاس اخلی بیا با تجربہ کا تزیر تا با تجربہ کی نوچی چا کلاس نی ویلے نکال تجربہ تکا تو لیو خدای والے بدا سکیم کو جو دائی کی بم با بلاس کیا تا آتو لنے باٹی با رو گزی گی صحیح نوی فرمائی وقولو قولن صدیرا یسلح لکم آمالکم اللہ تعالی بطال تپارا دی وجنا دا فلاسفا دی ذکر کئی دو حکمتنا حکمت نظری او حکمت عملی حکمت نظری او دو دوی پنیز مانی حکمت نظری دا پرائر دی یعنی دا راجح دا حکمت عملی مقابلت راجح ذکر دی چی عملیت کی گیر دی پاساس بار دی لکستا فکر و نظر بلا بل دی ستا عملیت کی نسا عملیت پی ستا عملیت کی سا عملیت پی لوم بے بزان کو فکر کوئے صحیح انو مرانوں کے واقعے نکل کرے دا یہ واقعے بے راجبہ واقعے نکل کرے دا دا فقہا ذکر کے چکلا و دس کے نو ہر عزوی ویرزل اس رب دا دعا کے مستحب دی صحیح لما سنا مخ ویرزے ہم لدا سے کوئے چھے اللہ مبیز وجی یوم تبیز وجوہ متسود وجوہ خدا زمان مخ سپین کی پاہ ہو رہا چھے سمخون با تور بھی ہو سمخون با سپین بھی برقی دن کی بھی انچہ خیل آسوین دے نتا سے کوئے چھے اللہم آتینی کتابی بی یمینی وحاسبنی حساب یسیرا خدا زمان با اللہ مارا پخیل آسرا کے اما سر آسان حساب کتاب ہو کے نوچہ کس آسوین دے نوائے بچہ اللہم لا تعطینی کتابی بی شمالی ولا تو حاسبنی حساب عسیرا زمان با اللہ مارا پکس آسمارا کے او سخت حساب را سر مکے سخت نا تو مران روم کوئی چیو پر کدام دے چی پوز وین سے نوائے چی اللہ ما عرقنی رائے حت الجنہ خدایا مالا دی جنت خوش بوئے راکے نا اگو واقعی نکلے دے یاو اکر من سری اگو استنجا کو لے اللہ ما عرقنی رائے حت الجنہ خدایا مالا جنت خوش بوئے راکے دوست اور تسری بھی دا قول کو صحیح دے خدا زائی کرنا مناسب دے دا قول صحیح دے دادا ہے دا غیر ډیر مناسب دی ځکه وایي دا دعا د پوزې تا پولې کرو لکونه خو بویون نه کوي خو بوی راپرېږدي او بد بوی راپرېږدي نو دا مرارون دا واقع دې دپاره نقل کړې ده چې مونږ له عقل نه چې ځای پېژنه چې دا خبره او ښه او کوړې کوم ځای نو فرمایي چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله
وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم. دچاچه خبره په طول وی نه د عملو په طول وی اچه دچا خبره به طول ای عملو په طول ای نو وی فرمایي چې يصلح لكم اعمالكم. الله تعالی متا دپارا اسلام کیستا د اعمال جستا قول په طول دینو الله بده عمل د پارم د طول بلا روان کی يصلح لكم اعمالكم. دا بہت ذریعہ ساتھ ہے چہ عمل برابری گی و برابر ہے دا قول خود برابر ہے دا قول تقاضا دا برابری دا عمل ذکر نجات دے پا عمل مرتب دے پا قول ندے مرتب نجات پس مرتب دے عمل مرتب دے پا قول ندے مرتب نو اس کا قول تا دیر خکی و عملی کے نا بیا خبر نندر تنیسی چہ تا مرون الناس بیل بر رہے وطن سو نانفسکم وانتم تدرون الكتاب دون رد قرآن بے خلق ترمی دا کوئی دا کوئی دا کوئی دا سانتا نوی چھ دا کوئی دا کوئی دا کوئی مالا و فرشتی دوئی جو سی انیسا اوڑا بورا مولا سے سر پیلان دکا پیل بیمان دکا اللہ تعالیٰ دے مونگا بچ سر اللہ دے مونگا بچ سر دا سی مولیان بلکل مجھوڑے گئی چھ خیر خبری وہاں یہی خو خیر خکارونا نکوئی نا ناظرین اخر کو استاد خدمت کی جی اصلح لکم اعمالکم. اللہ تعالی بتا تقارستا سو اعمال صالح کی دا بتوفیق ایز دیوی جی اللہ تعالی بستا عمل صالح کی یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. او کل عمل جی صالح شی ما ہوئی نتیجہ پا عمل صالح پورا تبتیب قول صالح نا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. كتاسنا ساخ وادخوا وعدل گناہون کے کی نا اللہ تعالیٰ بے درد مواز کی سکر جستا ریکارڈ اللہ سا صفا دے نچے رچا ریکارڈ پتانا کے صفائی نو ککر از سمامولی وائلیشنو شی نو پولیسن بے نوٹس لے جڑے خسر دے دے کو خطاگان خارچا رکی جی خطاگان خارچا نظر پولیس والا ہو درو رنو پولیس والا گاڑے میں چلو پولیس والا ادھر ہونا میں سر یو آر اوور سپیڈنگ میں اوکے آئی ہیو ناٹ نوٹسڈ اٹ میں کین یو گیو اس یور لائسنس میں لگا وی یور کار رجسٹریشن رو گئے دا تو پوچھ کے رجسٹریشن دا موٹر صحیح تا تو ڈون گیا کان نہیں گاڑی چلا رہا نچا سر لائسنس ہی نچا سر رجسٹریشن ہی انشورنس ہو تو تصور دیتا ہے بغیر انشورنس تھا گاڑے رائٹس پہ انشورنس تھا صحیح انشورنس پہ کے دیکھو ایک سبا ہے چاہے گارڈ ہے وہ دیشا پہ دیوان دے شیوہ نو پیسے بکم دائے نور کے تو انشورنس والے بک گئی دیکھو تو پیمنٹ کے ماہ آنا صحیح نو بی یور انشورنس مائی دیس اس دو آخر نو آگا لڑ سی گارڈ ڈرائی موٹر کے ٹور سسٹم لگے لگے نو آگا لیسنس سلائیڈ کا چا سلائیڈ کے نو واپس را گئے سر یو آنے کے دیس بیری کلیر You never violated a rule. No matter what, I can't intentionally show you the same way. But my irati torza kanun na pamaro. Zamai da shpir azam, ho chalai train bin zaad da wala ke. Sa khala ko kiwa gunda ki bhe. Da kala wa polis gani no bas, ho di kao ba sa. Kala kala mu dal tau da amerike bel ka khala bais ka khala bhele. Da wala kanun do bra sabte jim, ko khala nero bia abhi, ya jatai ya kula sa ibe. Ya da na shikla sore. صحیح نو زوی ورته کیمرې نه ګوري وای دا د شپې تین تیر کول کوي دی خلک څه کوي د شپې وای تین تیر کول کوي نو بار ته وی وی یو ریکارډ از ټو مچ کلیئر یو کسا ټیک هیر دټس فاین کله یو ځل کوا ریکارډ دی کلیئر دی نو یو چانس پر کوت زا نو ریکارډ دی ورته سره کلیئر نه ته وړو کوم وایلیش د لوګان نه تعالی شم شم زار زار بیو باسه اللہ تعالیٰ فرمائی اصلح لکم اعمالکم. اللہ تعالیٰ بتا دپارستا سر اعمال اصلاح کی دعو برابر کی ویغفر لکم ذنوبکم. اللہ تعالیٰ بتا سستا سکناہون معاف کی ومن یطع اللہ ورسولہ عود الى اصل المسئلہ عود الى
او اصل مساله سوا لا تكونوا كالذين آسوا موسى او اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. هذا طول مساله لا بنادي في طاعه الله واطاعه الرسول بنك طاعه الله داري چه اهل الله ما ازاروا اطاعه الله داري چه خدای غیر خبره کا اطاعه الله داري چه قول سديد وایا صحیح هو کسی فرمایا ومن يطع الله ورسوله سوچ دا الله دا پیغمبر اطاعت کئی دا غی فرمان برداری کئی فقد فاز سوگر یطع دا سسی دا وات مضارع نو بیا آب ادرا خبر چی مضارع حقیقت دا پہاڑ کے کے استقبال ہے کہ مشترک دوار ہو کے دری مضارع راجح بکی کمی ہو دی؟ مشترک چه مشترک دی؟ نماغ دیو دی اشتراک مانے ہو کم؟ چه ومن یتغ اللہ او سوچی داغت کئی دا اللہ دا رسول فی الحال ومن یتغ اللہ او سوچی داغت بکئی دا اللہ دا رسول سبالا بل رزلا شل کالبا سل کالبا مصبب ومن یتغ اللہ ورسولہ سوچے دعوت کئی دا اللہ یا دعوت بکئی دا اللہ دا رسول اللہ ندائی نو فرمائے چی فیفوز فوزا عظیما فوزا فوزا عظیما صرف فوزا منا دا قد انجڑی ورطرہ گولے دے مرد اطاعت اللہ و اطاعت رسول با نتیجہ دمرا یقینی دا چا اللہ تعالیٰ سیغا دا مازیر اللہ کو مازی کے کمکار کی شوئی دا یقینی سے کافا مر شوئی تو غیرت کی گی نا اللہ تعالیٰ بھی کامیابی بے یقینی دا دا درس دې قران کې نه نه الله تعالی دې مون قران کې نه نه بس امين او غیر قران مون کې راځه بس امين او بس دا قران دا نه وتا او ته کې نه نه وتا دې بیا سړي سره خبرې کوي مخ کار کوي دې بیا مخ کار کوي دا داسې خسته نه ویل دې بیا سړي ته مخ کار کوي ما ته قران نو بیا به رب هغه باشي نو فرمایي جو مَن یُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ سوچے دعوت کئی دا اللہ و دا رسول دا اللہ یا اطاعت بکئی دا اللہ و دا رسول دا اللہ فقد فاز فوزا عظیما یقینی خبر دا چی دے پلو کامیاب ہے کامیاب شے ندری خبر ہو گئی یو کامیابی ہوئی دوی ملوی ہوئی دوی میں تحقیق ہوئی جیسے شک شبہ باتیں نشی ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وصلى الله فرمينا غرسنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال وصلى الله بكائنات كي يوزن رم بحكمة لدى بيدا يوزن رم بحكمة لدى بيدا ممكن كلوه بمقصد أن تكتب تجوزن دا خبر سيدا تجاوزن و حقیقن حقیقتا تو برا غلط تر چه قاضی مبارک بڑے خبر کی دی سوک بے خبر کی قاضی مبارک سوک دے نا جائے کی تا سوک دے وائے تیرا کم فن ماہر دے تیرا منطق ماہر دے بے گئے عمری سے پدیش دے وشتے کدیش دا نشتے ہاں نا تلے دے تلی دی انا اگر دیر مزاہی سڑے دی نا اگر دیر جیٹوڑ خلق ہوتا رہا تفسیر کی او حدیث کی اجارت دخلے صحیح ارے ماں خونے وزیر انسان روڑی شکل میں وزیر کی اجارت پاڑا دی صحیح نما ہوتا ہے میں دامے وزیر دا سے پانچ سارا تعلق ساتھی چیدہ اجارت کی اجارت ہے اس تا اس آن حاقب حاجت تنری بس وائے گئے نو فرمائی چننا غرزنا الامانتا على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها الله تعالى كائنات كي يوزرهم بحكمة لبيدا كلي بحكمة هر زرع لگیا دا اقبل فانکشن پر دا طولنا خصیص شے چی مون تخکاری خصیص شے اگر دا بولو چی لیے دے سشے دا ستاس و گتر تا چی کمی پیپونا ہوتی دیکی تن دا سکی دی چینجی دیر سنے پیدا ہے دکان نا او خونی سو او منی کی کم سای نزدی نزیاد خصت خوبت نیستا خدا ری طول نزیاد مفید شید دا دن دن دنیا دا بارا که دیر نا پیدا که دی او دا کن نخونه او خدای که یو رد مو دی دنیا که دیر کلی شیر دی
دا ټول په غوړو کې ګرځي چې تر دې کو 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 پورې ایو په تاسو شتانه وګورئ چې دا وایي دا نو موږ شکریا دا ټول د غوړو د چنګي دا خدای مې را باندې چې دا یې پیدا کړی زه نو نور چې نو په دین اعلی دي چې دا خاصه سه په حکمت نه لري پیدا کړی ور دي وځي حکیم د باري صفات د ذاتي تو خیر ذاتي وای ذاتي دې ځکه مونږ فکرش وای من فكولش انا بياك من فكيش نبي امام نسفي خفكي سو خفكي امام نسفي خفكي تفتر لاني خفكي هاي من تحوي اه هو تبع كافر وي اه هو تبع كافر وي نبي من تحوي لا شري يوم تحوي سر يدور سر اه سر سر دوبر كلا سر ده ده خرائل الامام مزني محمد بن اسماعيل المزني امام محمد بن اسماعيل المزني ده خرائل امام تحوي امام طحاوی رو چه خوره یه ده؟ ده امام موزنی، امام موزنی سوک ده صرف شافی نه ده صرف شافی نه ده، حنفی ها فمون نمیدو خوزا ابو یوسف یم؟ ده امام محمد بن حسن شیبانی یم؟ امام محمد بن اسماعیل موزنی ده ده شافی مسلک امام ابو یوسف و امام محمد ده لکه سن چه دیدو امام آره زمون که فقه مدون کرده امام محمد بن اسماعیل موزنی ده امام شافی فقه مدون کرده اقوال جديدة كل امام مزني نقل كلي دي دا دي عالم سره لا دي بقى عالم سره نو امام مزني دا ما مار د مو امام طحاوي او که چکر بدي استدلال کو اور رد به کو مطلب امام سے باندې نو خريه و امام سره نو خطا ویسے امام جی چې د خدای نو یې د امام سره د نو کو قوی ښکاری یو خدای نو ویلی کو د دې مثلا کې امام سره د زنی میګه ولا د سو واره دغه سره په بحث اور سره امام زنی او څه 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 وې فول لا لا یاتی من کښې او تا نه شې نه جوړې دا څه لا ور وایره څنګه کړي څه څه نو ګویا چې څه شي شاګرد ته سوې بس ور ته لا ور وای نو خو به دا څه لا ور وای څه د خپل خني نه دا څه وای امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ ابو بیر د ماما چر ته به احترامي او شیخ خو امام ماده دوی استاد دې نو کو دوه احتر به احترام مې وکړ چې ته شقي او بدبخت نشم نو خو زه احترام او ادب ته په ما نه جنازه او دا خلک په استاد سوريږي په شیخ سوريږي په پلار سوريږي په مشر سوريږي ګن سوريږي تا به ویږي ادب هم نشته ادب هم نشته ادب هم نشته مې محمد اسماعیل مزري او ته غوسه شو نه کوم چې دینه بعد د ماما برداشت ختم شي نو ما نه چرته به ادب نشي نو شقی بد بابا نو درس پری خود سوش درس پری خود نو بس ده حنفی علماء و درس ده راتل شروع نو دم رفو حنفی جزو من وکیل ده دم رفو حنفی شو جزو حناف و وکیل ده اتر می ده ده حناف و وکیل ده اتر می ده نو یوم وا درس چه کول و داسه بس سلگون و خلق علماء و تناس سلور زر کسان و تناس یس کې مکبرین د امام درس رسول خلق ته امام دې خبره کې داسې وي امام دې خبره کې داسې وي خنور سره پر تقریبا علماء ورته راځي نو ته داسې خان وي خان وي نو علماء ورته پوس کې حضرت ولي و خان ده یاده ورته نو وی لو کان خالی حیا لکفر عن یمینه به بدی مې خان دل چې ما وره دې دا نو بلور جوړیږي بے کنر ماما جی جوان دے وے نو قسم کا پارا بے ورکر دو کر قسم مات شا سو شو قسم مات شا جگہ مانا لور دور دو شا سرور دور آمارا مانا اسی استفادہ کے اللہ تعالیٰ دے مونگا مفید خلق و اول با مستفید کی گئے نوارا با مفید کی گئے مونگا بے استفادہ افادہ کون مارو افادہ بھی دونی استفادہ نکی یو عرف وادا یو خد حادا رائی محمد عرفہ بے طلب امام عبداللہ بن مبارک وی چی دار الدین علم بدا آغا چان عقل عمر ورفا بی طالب چی رچا مطالب دا سبت ثابت خوی چی دور دا پارا سفر کنی صحیح؟ نو دا جانی پیدری دا بیرو جانی نو دیکی او دو رغٹا یو جانا دا چی دو رغٹ گانی بیرے کری فا اوی ترخی استقی تلی مرے کن خلی مومتا بڑا بیرے ہوئی فا آغا جانا اوچا تمی دا سی کته کته نو اوی د پاره زار ول مسل دي چې خې خو بډا بي چې پناسته کو نه پوي شي او درې دوه ته ضرورت دي او بس ناسه ورته په کار یو راشو کاو خو نه مونږ ته پناسته کو نه بډا بي خو نه پوي نو ځان کوم ګمراهان یو خلک کوم ګمراه کو ځان کوم ګمراهان
خلق الله تعالى يمد دينه بجو سات زكدا اختار فساد نا متعدد لازم نه ده دا نو په متعدد استاد يعني ته فاسد نه ته مفسد دي څنګه ستا خبري سره دین کې فساد پیدا کی ما الله فرمایي چې يا ايها الذي انا ورثنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها واشفقن منها وحملها الانسان مونږ امانت وړاندې کړو اسمانونو ته ځمکې ته او غرونو ته نو دا معنا ده چې الله تعالی امانت وړاندې کړې د درو فخیمو مخلوقاتو ته هرې ذرې ذرې ته دا ستا رپېله د سوره ذرات دي په لکونو دي د هرې ذرې ځان له فنکشن دی او هر ذره دا منسلک د ذات د باري سره شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمائی کہ ہر ذرہ دا کائنات منسلک دس ذرہ ذات دا باری سرا اس دا انسلاک پر کم کیفیت تے نو دی تفاصیل دی دا عام خلق دا فہم بہادر دی غیر بالا تر دی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمائی کہ دا اللہ طرف نہ کو کنٹینیوس دی سگنل ذرا روانی ہر ذرے دا متعلق سگنل ہر پانے دا متعلق سگنل ہر دانے دا متعلق سگنل ہر چنجی دا متعلقہ سگنل بٹ ایون دا چنجی مختلف و خلیات ہوتا دا اللہ طرف نہ مختلف سگنل را رواہی دا خلیات چمڑی کی جندی کی گی دا حیوان بدن کی دا خیرتی کی گی قرآن کریم فرمائی وَلَقَدَ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ وما كنا عن الخلق غافلين الله تعالى فرمائي ما استاذوا لباسا واسمانونا جوڑ کرنو سے وہ اسمانونا نہیں جوڑ کرنو خدا محیط بالعالم دی جو چلتے ذکر ہو شو نو مشتمل شو پا عالم طور باندے چی ما طور عالم پہ چی دقا طور عرصے پیدا کری دا نا دے چی دا مشتمل دا چک زمان کا مشتمل لے پدی پلر باندے دی بیم باندے پدی دیوارون باندے پدی میدان باندے صحیح نو دا طور تخلیق شوی یا بنا شوی دی نو اللہ تعالیٰ فرمائی وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ يَقِينًا مُسْتَاسُ لَبَاسَا وَاسْمَانُنَا جُوْلْ كَرِدِ وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ او مُنگا دا خلقنا یا دا مخلوقنا دا یو لحظے دا پاراں بے خبرا و غافلنے رضی مانا دارا چا اللہ طرفنا اگو سکن زرازی دا آگے دو وجہ عالم باقی دے دا آگے دو وجہ زرر باقی دا کہ اس اللہ سکنل بس کی توڑا دنیا لڑا ختم شوا ہے صحیح دیو جی سادی بابا وہی چار گیا ہے کہ ارزمی رویت ہر گیا ہے کہ ارزمی رویت وحدہ لا شریک لا گویت چکم کے گنزم کی نراہو زی دے لگیان سبان ہاں سروئی چلا وحدہ لا شریک دے یعنی تو دا نفس وجود ہی تو دے خبر دلیل دے چلا انسانیت طول انحاد طرف روان دے اللہ دے بچ سر انسانیت تزندق و انحاد طرف روان دے اگناسٹک او اگناسٹک سڑے دا متحیر تحشد زدائی دسا پا پلا پتن لے جس سیب ہو سکو نظام ہوتا پا آگا دور کیو کہ خلق اگناسٹک کی کی داریان کی کی نا آگا نازان لے وقف دے اگناسٹک کی کی یعنی بدین کوئی جس سیب ٹھول ابن حبر نقدی کتا سے ابن حبر نقدی نہیں پیجنے نہیں پیجنے نظر کہتا سو مولا جامیل اطلاق پر نہ مولا جامیل سے دھکڑے واقعہ ہوتا اس طرح کہ ایسی دل ہی نہیں ہے صحیح ما مولا جامیل ٹھول بھی تھاڑے بار ہوتا ہاں نا رو بواما بر مولا جامیل ٹھول خلاص ہو بطالب بار پر یوں کار مو بے خائی با دے وہی بے خائی با دن پورا بکر آگے اس طرح بے خائی اور رکوم آئے آئی اور رکوم کیا نے نمگڑے پاتی چی آئی اور رکوم تمام نو مو بے خائی با آئیتا سو جوشا رکھ رو کرنے تو تیوشے تو جانزار فاصل دے مصرے دے نا اپنی قصد تا اوالا پر اگرون کے بے خائی شرک میں دے خبر اپنی پلا بے خائی مائی آسکر شو رکھنی بھی دے کہ خدا توفیق نصیب کرنے نا اگر ماں تھے نا بے دابی سو کوئی نبی پوئی گی جسے وہ شرح سرک سکے نمائے بلا دیر خلق بلا دیر کارو لگے میں سو کس موقع پر کار پلیم بے بھائی زمون نہیں لی گی مونگی ازان دا پارے آدھو چے تازہ خواہی داشتن تازہ خواہی داشتن کرتا بہائے سینر
گاہے گاہے باز خائے کسے پاری نرا کل سبق یا دولو دبارا لگیا ہے دنے کہ منحمے کیا کنی دار اخبر شیئی ری کی تاکہ تاکہ دبارا دا کتاب اللہ لکھا مثل جزان لے لکھا وانچی ایر نشرا الانسان مرکب الخطائی والنسیان وانچی مانا ایر نشی اللہ دے مترا بیادا ونشتا کی دور تامین حضرت اِنَّا غَرَزْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ يَقِينًا مُنْغَوْرَانْ لِكَ أَمَانَةِ مُنْغَوْرَانْ لِكَ أَمَانَةِ إِنَّا غَرَزْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ نُطُولُ مُفَسِّرِينَ بُكِ مَنْدِ وَالِهِ نلار طول نقطع شوید چلو قطع شوید دلار طول نقطع شوید اگر ایک پر کوشش کرے دلار والا اجر ورکی آمین اللہ والا اجر ورکی جدا احکام دا شریعت دا مونگا لنبے اسمانوں رو دوی چموز بکی ارو جبا نشتی او حج لبا دی او بیع بدا سکی او شرا بدا سکی او بیع مزمکی تاوی او بیع مرور تاوی دری والا لازم شد ویمونگا دانشو کولے ویمونگا فتریو نکلی دینا کنی دی لیکن ویمونگا دانشو ماوی دا خطاب اساس دا عقل پس کلا اللہ تعالی دیتا دا شیو ورکو دوی کی عقل پیدا کرو نوچی عقل پکنو نو معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ تاکو اللہ دا پارا جہل و صفح ثابت ہے سوڑا ثابت ہے جہل و صفح ثابت ہے معاذ اللہ ہوا ہے معاذ اللہ مورتی دا سی خبر ندا إِنَّا غَرَزْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ نماذا أمانت داف ترجمه اوكرا چه سنو ورطا وڑا دیکھنا أفعال مناسبة إِنَّا غَرَزْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ مَا وَظَائِفْ أَوْ أَفْعَالِ مُنَاسِبَا چه دا اسمان سر مناسبو اغمي اسمان توڑا دیکھنا چه دا کار بکی اغمي جب چه کم زمکی سر مناسبو چه دہاکا دا کل خلق بابزان باس ساتی صحیح؟ دے خلق کو لبادی سو کرا ضربونے دے خلق کو لبادی سو کرا ضربونے اس اوبو با جذب کے کیا بے وردہ کوکویانو کی راو باسے نا زمکی وزیبو نا یہ بلکل بچی دا سکو او گروہ تے ہوئے دا غی مناسب افعال او وظائف چدا اوی مجھے بلکل بکو نو سیدا دری زخی می ذکر کړ نو را سره مراد دی زکه قران کریم اعلی ذکر کای ادنا ور سره مراد بی نا ان غرزنا الامانه دا د لاور سبق خاص سبق دی خاص دی بیګار مونږ دی یو سبق کوم إِنَّا غَرَزْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا اس دی زیادہ خبر دروان دے خبر خو موکرا او سوی دیز ہے سر بسکے صحیح نمون چکرا سبق بھی نمون کوئی چکر گرش طالب جان پر کفالہ در جلے نو کیا خاص پاپ دے نو صحیح باب الکفالہ کی کفالہ در جلے نو یہ مشکل سبق دے نمون با ہوا کی سبق بھی چکر گرش طالب جان پر کفالہ در جلے نو کی خاص پاپ دے نو کی ناظر دارو اس دیز ہے مون دیز چاہتا خود افعال مونہ سبق بھی دیز سر بسکے مونگر تو تے انتظار ہوگا تیرے مولے چل دا جی تس انتظار ہوگا مولے چل دا جی مولے چل دا جی مولے چل دا جی مولے چل دا جی بابا بابا سوک دے امام زجاج دے امام زجاج حضر زجاج تفسیر آگا میرا پیدا کوا مارو رہتی بابا خمونگا حوالی اور کون دو جنوٹ چاپ پرنا قلبان چل زجاج بابا پخبر ہوگو چل زجاج بابا سوئی نا فرمائی إِنَّا غَرَزْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا فَأَبَيْنَ أَنْ يَتْرُكْنَهَا وَيَخُونَهَا فَأَبَيْنَ أَنْ يَتْرُكْنَهَا وَيَخُونَهَا أَوْلُ وَالْحَمْلُ مِنْ قَبِيلِ مِنْ قَبِيلِ إِنَّا غَرَزْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا خدا تجا ہو قرآن تاسو لخوان در گئی کنے لخوان کنے سنجا سے منوزی مکے
چننا ورثنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملها ازما زوي استاس دور متاثر شي خد امريكي تربيت يفتل ما تقول لي جدا من جات على بعض من خلق ده بل كي بده دي زائد عام ثاني مفتخر لك يا عام زميدار من خلق ده او انت تقول لي كده القران مذكر القران مذكر بيوزك بداش من بستك تدا الحمد لله زموز بكره وسي بيديك بتمنو ولا غوبوي صحيح ابي جو سلمي خطلو دي ودرس قول تور كان دا قرآن بدا ازدك صحيح نما ورطي بيا بدا ازايو كم بي بي بس دي زي مورا سو شوريا موريا بخور تبو دا قرآن يو دا سبق دا كوي ما انشاء دا كوشي بو إننا غلطنا الأمانة على السماوات والأرض ما يبين ابو دوش ديرش كابا تقريبا نجدر كيدو تا نجدر كيدو تا دي نما ورطي ما شاید تو اس بڑے خلق را نشی لاہور کی وجہ نہیں إِنَّا غَرَزْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَابَيْنَ أَنْ يَحْمِلْ او زستاس دا شوق را تخکارش ان جمعی پر دور گل بیان کو انیز دوم رستلے دوم رستلے پدا سواد کی دا عامر را سرو پدا سواد کی فرمڑ کو تمڑے نکلو اپرن بیا پرشم ٹولا ولا ہاں کسی میں قران کے حقانی کی گندی کو بھنگا جامع میں بیا دا قسم مثلا خبر تو یہ تاس ہو بنا جو اللہ کا تقوس ہے جو داخل دور دل دل نہ غلو تا تے دور زر زان کلاس دور دل دل نہ غلو تا تے دور زر زان کلاس آ بول کال مجھ میں جنرو کو بدلے بھائی جن والا سے بار بار ٹیلی فون کروں دے ورتے بیان کی نو بیان کی نو بیان کی جب ٹیلی فون کے بیان کی سلام دو کر دوں دے ٹیلی فون دی اور ار میرا دے مولا سے بار بار ٹیلی فون کے مہا لوک وی تے بیان مجھ نہ رس کے وی تے بیان دمو ضرور تو کہ ما ورتے ما جمعے منزم اختر سیاست کرے خطبام تو جمعے مازن رس کو اول منذ كم يوم بس خطبة وما هي بس جاب بيان شروع ما هي الجبينة ويتا وش منذ كم ما أو وش منذ كم ويتا وش ما هي كشوي كني شيء وما وش كم ما هي كشوي دخل ما تقدر تنزدي وقته نوش نو ما هي كشوي وكني شيء وما وش كم أو ما هي دادور مالكري شيء راغلي ودلر لينا ترا غدی رو سواد شاملے پورے اتر کرا کو ڈیر اسماعیل خان پورے مائی پدیلا نے جدی را تل تو زرگون جمعہ کو نہ پدی میرا تیر شو نو مائی کدی جمعہ کو نہ خوات تا دے کرے ہو دائی مائی جمعہ نے رورا کو بیان کرا کرے نو بھار دو دیر إلنا ورثنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال أحكام وأفعال مناسبات دام أسمانون تبيت لغي مدل زمك تمي بيت لغي مدل غرور تمي روان دقل فقال لها إلتيا طوعا أو كرها كما تاستمر يوم يمون كم زي المفسرين أن بسعيد روان شو هل ده قرآن كوهر المعيد بيلا بجانا كذا من ده خبر قرآن كوهر من ده خبر شاكر ده قرآن كوهر ده كذا من يان ميريك من دير تن دي سرين كافة كي دير والكون علماء يو خبر اللي كلي ده وطب بلا خبر اللي كلي ده بلا خبر كي نزدين يريك من دير طول تفاسيري ببل مخروان كلي او طول تفاسيري ببل مخروان كلي او شيخ صلى الله عليه وسلم آبا كلا داسه دا سره قران څه دغلو وکړه وی د ټول مفسرین ته وو کوي دي ویټور مفسرین دغه ما په شاوې شیخ سره په دې کې سره دي دا ټول اصل په دې د روغ ویلې وی ما دا د امام مالک کې زړه دي دا د امام مالک کې زړه دي ما هشام بن عروة سو هشام بن عروة دوی محدث دي رضی الله تعالی عنه خو دې چې کله کوفې ته لاړو نو په کوفه کې د ما اختلاف راغله سرا کرو مو ورته الزایمر سو یا بیمار الزایمر یا ڈیمنشیا چې بوډا سره وی نو بیا دا خبره ترتیب کړي خبره ته ګډوډي کړه خبره ریو سمي کوي نسبت شاته کوي بل ډول کی ریو حدیث جازي کر کنه شاه ابن عروانه رضی الله تعالی عن امام مالک دا امام مالک کی قسم ہے سیوی کذبا نو دا کذبا دا متبادر معنی خو سره دروغ ویلی خدا کیسه په معنا دا شیخ دی دا خو باطل روایت دی
سكيتي روايات وشيخ رو استاذ الحديث نص استاذ نص استاذ نسبت نكاي نما برغو ته ما مالك وي كذب بمعنى اخطا الشيخ خطا شري سجري الشيخ خطا كي سم معصوم كون دي كدي ندي اجي بي مريض سي يا بغير خطا كي نما در شيخ سر الله عليه داهم دوي دا مفسرين درو وي دي معنا دا خطا شي لي اخطا صحيح نص الله تعالى فرمائي فقال لها وللارض يا طوعا او كرها قالتا اتينا طائعين الله تعالى فرمائي جماز مك برابر يعني واسمان برابر فقضاهم سبع سماوات فقال لها فقال لها وللارض فقال لها الله تعالى اسمك برابر كلا اسمانون برابر نورم بي اسمانون برابر كلا كون بي اسمك برابر والارض بعد ذلك دحا الله تعالى فرمائي جي فقال لها وللارض اتيا طوعا او كرها قالتا تاسو جو کتاب لیکلے نی اردو کی ملی کرے جائیں انگریزی کی ملی کرے اسلام اینڈ سائنس وكاسمو فيزيكس باندې باغي کې لیکل کړي د خپل فهم مطابق چې د کائنات او تشکیل څنګه وشو د کاسمو فيزيكس یعنی د طبیعت او ماهرینو په تحقیق باندې دا څنګه وشو ځمکه څنګه پیدا شو اسمانونه څنګه پیدا شو غرونه څنګه پیدا شو اکسیجن څنګه ډیولپ شو د هایډروجن په ګولا بلاس څنګه شو صحیح جی بیا به خلک په ځواب نشي ځکه خبره چې د فهم نه ورپا پاشي نه دا ګډه وراله تلفام رو باغ وش بیا سو دا کړو الحمدلله زه دا سه ور مان گیم چې ما باندې فتوا لګی نه دا چې سو فتوا لګی زه بیا هوا کې فلور صحیح نو تا فتوا نه راس رستا د فتوا نه مخکې دا مګی در رسیدلې نو یې فرمایل چې فقال لها وللارض اتيا طوعا او كرها قالتا اتینا طائعین اللہ تعالی آسمانوں توے او اس مکے تے ہوئے ایتیا کم فارورڈ مکے راشی بیل جی او مرتے توان او کا انما مرگر تو میں انگیزی کی ترجمہ لے کہ بلین بھی اور ان بلین بھی کم و خواہ یا کم و نیب خواہ میں اللہ آسمانوں اس مکے توے جی مکے راشی دا کار بکوئی کہ یوں مخان دیو بلا مجابی وقتو کی مکسو آئی يوم خان دي بداكار بكوي فقال لها وللارض اتيا طوعا او كرها قالتا اتينا طائعين دي دوالو وچ او الله هلين لي مورالوان شدا كار بكو بس يو خبر دا كړي دا تمره قوي مخلوق وي دروز اول نه چکه خبر خدای سره منري دا انکار نه کوي ککای نه والله فرمای ان عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فابين أن يحملنها نزجاج بابا بياس الدين فابين ويخونها فابين أن يتركنها ويخونها نديخو دفرق نو من كاروك اد خيانت نو من بعض وقا سرين زمداري واخلي اغن نترك دعوين نترك نو من كاروك خو بیا رستو پکی خیانت شروع کی یسو کی رستو پکی خیانت شروع کی فا وزارت واسی بیا رستو پکی ڈرامی شروع کی فا بین ای یحملنها واشفقن منها دا خیانت چی مفاد دا سابقنا دا خیانت چه مفاد ده سابقنا فابين ان يحملها واشفقنا منها اي من الخيانه المذكوره مذکور خیانتنا دی کوئی بیتنا چی کدا خیانت کو کو اللہ کو زمون خالق تے چی سبق ایرا سرا فابین ان یحملنها واشفقن منها وحملها الانسان واللہ تعالیٰ فرمائی چی انسان من لے امرا سر دا خیانت ان کئی تسلسل سر انگا اللہ سر من لے رکھنا دا مدے وَإِذَا خَذَ رَبُّكَ من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم
قالوا بلا الله تعالى زمونگا ارواح طول پیدا کنا مسلم حدیث تقل کے ان الارواح جنود المجندن چه دا طول روحونا دا انسانانو پا یو وقت پیدا شمی دی کلمه دا قول سرح پا یو وقت پیدا دی پا دیکی مشر کشر نشتا زاو تا طول دا آدم علیہ السلام امزولی کم اعتبار سر درون پا اعتبار سرح بدلی اعتبار سره مشر مشران کشرانو هغه مخکې پیدا و موږ اوس پیدا شو موږ نه وروسته به خلک وروسته پیدا کېږي الله تعالی چې دا ټول ارواح پیدا کړه دا ټول ارواح نو تاسو کمپیوټر ماهران یاست دومره ماهر نه خو دا کمپیوټر سړی کلک کړي یو فایل کولاو شي دا فایل بلا فایلونو باندې مشتمل دي نو بس کنټینیوسلي یو فایلونه کولاوي کړو کولاوي کولاوي کړو ګاټه نو ستاسو مې کتاب لیکلی ګل کلام تاریخ او اعتقاد لیکن مرته دا خبره لیکلې ده د تفهیم د پاره چې کافر مې نه کوي تاسو امام الحرمین هم کافر کړه ایم جوشه د حفید هغه هم کافر کړه هغه مړ زه بیا هم هغه مړ کوونکو ته کریډیټ ورکوم ځکه خبره د هغوی فهم کې نه وې دا د قرآن سنت مخالف کړه دا دومره لوی علمای شهیدان کړه ځکه دا خبره د هغوی په فهم کې نه راتله نو ما ورته وایم ایدې ګورو چې سره دې بل هم کانټریبیوشن وایي اره کوم د مليان وړاندې دا خبرې سره خپل ځای نه پوي صحیح ما تاسو ته دا عوام وړاندې علمي خبرې دا په پسر دا وایي دي شي صحیح دي او دا ولا ما وړاندې حکیمانه خبرې ای بری کافر کی ځکه دا خبر هغه پاید دې میدان دی نه زه هم تر وسه کوشش کوم چې ساده کړم څه وکړم ځکه دا شاسه رحمت الله علیه فرمایي چې منصوص په معقول کې او معقول او منصوص کې څه وکړم منصوص به عقل ترا نه دی کی او که معقول به منصوص هیڅ ترا نه دی کی هیڅ ترا نه دی کی جواب به خبره باندې کوم شي مونږ ته تغیر دی کی نه خبره ده لاور به ته راکړه کنه 96 کی انشاء الله دا صحیح ده نو بار ته دی اج کو کو تاسو خدمت کی چې ادم علیه السلام دا سه فرض کړي یعنی زدا وام نه ورتا دا د تفهیم لپاره مثال ده ادم علیه السلام دا سه فرض کړي لکه اومن کمپیوټر دا ټول ډیټا د انسانانو کې پروت دی بس الله تعالى ولي يفلك ورقنا بس فايلنا بعد فايلنا فايلنا بعد فايلنا نروح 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 الدنيا عندك أشواق ما الله يبرز له بيتان تبار من الدنيا بينا كلنا أي كنا زن عمدي داسي دي بكي أو داسي دي بكي أو داسي دي بكي أو داسي دي بكي هذا دور بيتان تسبجك كلي بي سبجك كلي معنا مسخر كلي بي نو تاسو به د خپل فائدې لپاره د خپل بسانت او استعداد او صلاحیت مطابق استعمالوي و چې دا ټول ارشاد له بار استعمالو نه ما برب منلي الله تعالی وي چې ما برب منې نو موږ ټول یو دي یو باندې ما او تاو نه وي فرعون وي او ابو جار وي او واذا خذ ربك من بني ادم من ظهور ذريتهم واشهدهم على انفسهم قالوا بلا الله تعالى تقول ارواحنا تاوى وتاوى غستا الست بربكم چاہے ما برب ما نہیں اس دے قول کرے دے کلا حال دے میں ما بول خطر اشعاری ہوئی قول کرے بشان کلی میں دکون قول کرے بشان کلی میں دکون اما ابو منصور را دوری دی ہوئی قول دے دے کرے نید دے کرے دے نید کلی میں دکون کلی دا تعبیر دے دا تعبیر دے حالنا دا سو کوئی منصور ما توری دیو بلی ما برسر اشاری وائی ایزا قضا امر رفعین نما دیر مول کلام کمیل تلی کلی دی چی میں زدی پاک کردی امام بس دیو کو مذہبی تا سچا ہو مذہبی تا سنو آئی صحیح ما امام اشعبی مزا ما امام دے ما توری دیو مزا ما امام دے و ما دیکی ترجیح ورکو قول دا بس دیو اگو حال او قول دوار کلی مسئلے حل کر دے اوے تو دوڑ دی مامان نے سگا ختم کر اوے کارو حال دوڑ دی نو تا سو دا مزہ پر کئی صحیح لیکن تا بدما مزہ بھی او دل جا کو مزہ بھی تو فقر اسلام بس دی رحم اللہ او فقر اسلام بس دی زمون دے امام دے لگے زمون دے فقہائے حنفیہ بچا فقہائے او دا مذاہب دا مذہب حنفی مذہب حنفی جونس پروڈنس کو مرہون منتی د دو امامان دے دے اصول اصول فقہ مرہون چا دی وای د حنفی او اصول فقہ مرہون چا دا د دو امامانو بسدری او کرخی سو او دو مشهور کی دا اصول کرخی او اصول بسدری دا چې تانی ور په قانون نه پوي
دا دو کتابونه چالي وي په قانون نه کوئی چې جورسپروډنس کې دا ډېر اهم کتابونه دي الله دې ورته درجات عالی وي نو بس دې وی نو یې فرمایي چې نا برزنا الامانتا على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملها واشفقن منها وحملها الانسان زما کړه چې اوس یو نیم بجش نو تاسو د نیمه زګر د پاکستان کې زه چې چرته هم زم زه د ګړې ټیم نه بندوم دا زما استقامت دی تاسو مې صاحب استقامت نه مله خو دا زما استقامت دی زه جمع تفریق کوم څګو چې کوم ځای ته نشم کوم ولدا نه غوښتم چې تاسو اوس ټیم څه دی نو زه بس متعین کړم چې د شپې او ورځې څه اختلاف دی نمبر اول او د ګڼو څه اختلاف دی اوس دلته چې راغلم نو بس چې زما د ګړې کې ګورځ بل شي ځوان پاکستان یو شو زه ګړای ټیم څنګه بدلوم نه صحیح استقامت کې فرق راځي یا به استقامت کېږم ځکه کې إنا غرزنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملها وأشفقنا منها وحملها الإنسان الله تعالى فرمي إنسان تاشي خيانة ويخمنه الست بربكم؟ وی منو خو د منلو باوجود او دې ته مونږ وایو پرې نه چې لاړ نه شي د چې په کوم وعده باندې چې سره یو ځل دستخط وکي بیا دې نه هیڅ ځای ځان نشي خلاصو لري ځکه دستخط یې کړی دی کاونټر ساين یې کړی دی نو مونږ خدای سره دا دستخط کړی دی د دې وجه مو وایو نه مونږ خو وګوره به روانې نشي دا دستخط هم کړی دی الست بربکم قالو بلا بیا دې په عمل کړی دی الست بربکم قالوا بلا ندی ټولو وچاو ته زمونږ ربه الله تعالی فرمای ان تقول يوم القيامه انا كنا عن هذا غافلين نو تعالی مقدر کو سو نو څنګه کو الله تقول وای وای دا خبر مې د تذکرہ څخه کړه چې د قیامت پر ورځ باندې بیا اون وای چې موږ ته ورته پتا نه وانه الله وای تا قران نو ویل بلکه سیوتی حدیث نقل کړی دی رحمه الله خصائص کې بالکل په دغه دویمه یا دریمه صفحه باندې حدیث دی نبی علیه السلام فرمایي ټول انبیاء الله دې لپاره را لېږلي دي چې بس یو دوت و لاندې خبره ته یاد کړي چې تاسو د دوت لاندې خبره کړی ده سم بس د دوت لاندې خبره را یادې را ده چې تا ګورې منل دي چې اوس زموږ رب دی د ټول پیغمبرانو د دعوت حاصل ده چې تا منل دي نو چې منل دي چې زموږ رب نو ځان ګولام کا چې زموږ رب نسان غلام کا نفرمائی انا مرزنا الامانتا فابین ایح ملنها واشفقنا ملها وحملها الانسان وی فرمائی انہو کانا ظلوما جهولا ظلوم تولی کے دا قاسر فی العمل دے و جهول تولی کے قاسر فی العلم دے صحیح یعنی دے عملی قاسر دے و دے علمی قاسر دے عملی قاسر آرہی پا خبر کوئی کی کئی ہے نا او علمی قاصر هغه په خبره نه وي الله تعالی وایي انسانان بس بنو او علمي صدا فرمان نه مني نو خیا هي عملي قصور دي يا علمي قصور دي يا عملي قصور يا علمي قصور دي نو كان فلو من جهولا ليعذب الله المنافقين دا لام کوم لام ده لام ده عاقبت ده ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات انجام کار داده عاقبت دی خیانت و ترک داده چلا باصاب ورکی منافقین و سڑوتا منافق و خضوتا مشرکان و سڑوتا مشرکان و خضوتا تو هرچی منافق دی هرچی منافق دی نو دے هم قاصر فی العقیدت والا عمل دے خدا عقیدی قصور مخفی کر رہے صحیح کری دا عقیدی قصور مخفی کر رہے دا عقیدی او عمل خود واضح دے من کان فی کان منافقا خالصا و من کان فی واحدتا من هن کان فی خستتم من النفاق دا سی مسئلہ
نبي فرمائے جَلْيُعَذِّبَ اللَّهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ وَيَتُوبَ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ نجي مؤمن يقول اگر شكو تايان ببي خطوبة يعني قرآن شكو كينو على رتبة شكو كينو على مؤمن دعوة توبية تضرط دي لكا كبائر كينا صدق كبائر كينا نماغ يتوبة مانا لا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات أبا يؤوب يا تابا يتوب لفظي ما نفسه رجوع رجوع الله تعالى تتواب ومتطعب وإذا كنت رجوع أكرا دقنانا الله تعالى رجوع كدق عصابنا الله تتوبين بس تدين مسلم دعذابنا رجوع تجنوركم والعذاب الطائب من الزنب فقد لا زنب رو ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات فده تبقى ترجمه كده لازمي معنى هذا فشل لازمه معنى هذا لازمه معنى هذا متعدد رأسي نا لازمه معنى هذا ويتوب الله او دید پارچ مهربانیو کی اللہ تعالی مومنان سڑو باندے ام مومنان خود باندے اس بولی سید بوری کہ دی یتوب معنی مهربانی دا چ کم رو با نو سانہ کو بڑا ویکین دے رات کو بھی تے پڑھا تا میں کہ جو قران دا کو مگے دے دے یتوب سما نہ دے یتوب تو ہے مهربانی سورۃ توبہ کی ہے دا سورۃ توبہ کی ہے ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات دين بارا شميرا بانيو بي الله ومؤمنان صلو ومؤمنان خضو الله تعالى فرمائي لك التاب الله على النبي والمهاجرين نقال تمون جو وجه خدای توبه قبول کرے تے پیغمبر بیا او پیغمبر لن بے گناہ ثابت ہے پیغمبر معصوم دے گناہ نہ کرے انا کہ نسبت ور تو توبہ کرے نو لقد تاب الله على النبي والمهاجرين يقينا تاكيك سرا الله دير لو يا مهربان كده پیغمبر باندې مهاجرين باندې والانصار والانصار باندې والذين اتبعوا بإحسان او خلق باندې هم ډیر مهربان کړي دا چې دې اتباع کړي دا في سامة العسرة إذا تنقي وقت نوز تنقي وقت داسو چه يو لاك فوج دا كسر سرو يو لاك دا أغشا دا دا أغر رور سر بارو او قبائل دا عربو أغي ورسر پا اتحاد و پا اعلان سيو او دلتا دا مدينة منوري نبي عليه الصلاة والسلام صرف ديش در فوج برابر کر او بیا سفر دا ظلم ملو نزياد تي سخت گرلو دا جون جولائي خجوري لا پخشيو نوي خلق سرا د سفر اساس نو د سفر اساس نو دی وجه الله تعالی ورته ساعت الوسره وي چې ډېر د تنګي وختو خو دا پیغمبر صحابه د ایمان والا خلکو ایمان والا خلکو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او په اعلان وک چند ورکې اعلان وکړي نو صحابو چې سیو نو بس راړل به راړل به راړل به څوک ورته غریب مان سره چې څوک یو غریب مزدور صحابي دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما خطن مانځنه بعد ویل چې عانت په چې خلک جهاد درسي نه ما سره سنو نه ما به یو يهودي لا همیشه باغ وبکو په لاس به وکړا استاو باغ به وکړو نه هغه له مې مرته ستا کم باغ ته وګو ضرورت نه ما ته فلاني باغ تر شاو وګو باندې ټول شپه دې سړي وګي راوي سټور باغ وبکو هغه سره دا قص کړې وې مالا با صبح صادق سره دا مزدوري راکې صبح سات نا خو له یو دې هم ورته د ټول شپې نو په خوا او دا سره چې سار منظر را په نبی له سلام د جنډي پیلو کا یو دې هم را د پیغمبر د سلام ته او نبی له سلام او سلام د ټول صدقات او د هدايا او د پاس د کې وته دې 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 هم کوی په الله تعالی د نور نور قبول کی زګه دې دې سړي 100% سرمایه دې دمدا بشک د سره ودینه علاوه یو پیسې هم بلې او بس یو روپے کورس په مزدوری وکړه راي الله د پاره کې خو الله تعالی وی فی ساعة العسرة او نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عثمان پاسې ده نو یې میا تو ابال پر احلا سه هوا کتابه جس سب او خنا فولی لوړی فولی لوړی معنا چې رسول خان کوم ضرورت وی او باغی باندې سور مجاهد د کور کوم ضرورت دی زباب وکړه
صحیح نبی علیہ السلام بیا ہوئے تصدقو نازم بلا حضرت عثمان بیا پاسے در ویمی اتو آبار بے احلاس حوا اختا بہا ندا سے پاسے دو پاسے دو اپاسے دو سنور سو خان برابر پر فولی لوڑے پھر نبی علیہ السلام چی بیا ہوئے وی تصدقو اللہ دا پارا صدقو کئی چی دا خلق جهاد دورسی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ هغه پاسے ده بیا رسول الله د لشکر څه ضرورت چې باقی پاتې کې وزن پورا کړم نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفرمایل اې نبی زرا عثمانه ما عمل بعد اليوم د نن نه پاتې عثمان څه کوي د تر د ګناو تکلیف نه ور کوي یعنی دې جنتی کا سرٹیفیکیټ ورکاو اخر دعوانا الحمدلله